فاز غوتشي قدمونا اخلا. دا فاز غوتشي قدمونا اخلا. دا دي ادونا نخوندونا اخلا. دا فاز غوتشي قدمونا اخلا. دا دي ادونا نخوندونا اخلا. او تپه هنر ویلم پورته خيجا. ت په هنر ویلم پورته خيجا. زخ پختون يم جنگونا اخلا. ته په هنر او علم پورته خېجا زه خو پښتون یم جنګونه اخلم غزل به بیا ویم خوشبه لنډ بهر یو غزل دی چې تا نه کې هېرېږم مختار صاحب تا نه کې هېرېږم تا باندې یادېږم تا نه کې هېرېږم تا باندې یادېږم او زیمې په کګر رهبر زیمې په کګر رهبر زکی سارے گما زیمی پک گر احبر زکی سارے گما او پورتا ستا پا زد نشوم پورتا ستا پا زد نشوم زان سر گرے گما او زم دا فطرت خلاف زم دا فطرت خلاف کانو تا جوڑے گما شیر دیچے زم دا فطرت خلاف کانو ته جوړېږم او وادخلي لمنه ور وادخلي لمنه ور هله به پاسېږم وادخلي لمنه ور هله به پاسېږم او شعر دی چې مهران زریا صاحب ته چې شابره په وباڼه صاحب شابره په وباڼه زدر نرغی گما ویسے شابا شابا را پاو بانا زدر نرغی گما او بیلتا می جوان عذاب زریاز پوہی گما بیلتا می جوان عذاب زریاز پوہی گما لہستان کہی ری گما